بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کوم دا پاک اللہ چی ڈیر مہربان نہایت رحم کون کے ذات تے دیکی شک نشتا السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ زیم ستاس خوگ رور خوگ ملگر محمد نعیم خان ڈیر ورزونا زمونگیو جونیر پا سیفٹی فیلڈ کی چی نوم شبیر احمد دے ڈیر ورزونا را تا ریکویسٹ کولو جی سر جی یو زل چکر ہوا زما سائٹ تا زما منیجمنٹ بالکل ہم نما سپورٹ کہیے او نما سره سہلپ کہیے نو نن راته لگا موقع ملاو شو د زیارت ورز دا نو ما ویل چې او چکر وروما او د مسلی مسائل واوروې او ان شاء الله ول عزیز مونږ چې د پختون ایچ سی کمیونټی ګروپ د سم مقصد لپاره جوړ کړی دی چې مونږ هغه مقصد پوره هم کو نو کله کله به ان شاء الله ول عزیز داسې مونږ ستاسو سایډ سره درځو اسپیشلی چې دا کم زمونږ جونیئرز دي لکه کله به زه وم او کله به نور ایډمنز وي چې کم سینیئرز دي نو مونږ سره اوسی یې اوس ور روان یو شبیر احمد سایډ ته په شارجه کې د هغه سایډ دی او ان شاء الله ول عزیز تاسو ټول به پخپله وګورئ هغه سره به مونږ باقاعده تفصیلا خبرې کوو یې نو هغې نه پس به مونږ هغه ته سجیشن هم ورکوې چې که چېرته مینجمنټ بالکل سپورټ نه وي نو مونږ به هغه له دا سجیشن ورکوې چې هغه دې دغه کمپنی پرېږدي او مونږ به پوره پوره کوشش کوو د هغه نیو جاب دپاره نو مونږ سره اوسه انشاءالله او مخکې دا ویډیو تاسو وګورئ نو تاسو ته به اندازه ولګي چې زمونږ پښتون ایچ سی کمیونټی د ګروپ کم ایډمنز دي دا څنګه کار کوي زمونږ د پښتون را روان نسل لپاره تاسو کتلی شئ دا بالکل اوپن ماحول دی شبیر دلته سکیورټی میکیورټی نشته نه جی نه سکیورټی نشته ما خپل یو کس ساين کړل خو هغه دوی د کم د نور کړد یو ساجاب لپاره لیږي او وځاو پر درس لکه پراپر سکیورټی نشته خو په آرام غل راتلې شي او سامان وخکېش بسم الله الرحمن الرحیم شبیر احمد سایت در عالم ما چې تاسو سره کومې خبرې وکړي هغه بارې کې نو دا دغه سایت دی د مینجمنٹ سپورٹ نشتا بالکل نو دی په وجہ دی په خپل هر یو کار سم کول غواړي او بس مینجمنٹ سپورٹ نشتا چې کله ټاپ مینجمنٹ سپورٹ نه نو د سایډ دا حل وي دا ټول لکه مونږ چې کوم کیمیکل او سبسټینسز خبرې کوو یې چې هغې دپاره مونږ سره سپریټ سٹور وي نو دا هغه شیزونه دي دا بالکل په مین لاره کې دي دم تاسو کتلی شئ ان شاء الله زمونږ سره اوسئ مونږ به دله مکمل سجیشن هم ورکو او چې څه قسم خبرې وي یا به تاسو دې ویډیو کې بیا خپله ګورئ سپیس کافی سپیس دی سره خو بس څوک پروا نه کوي دا سٹور دی جی نہ لیسن لرن شو دا تاسو یو بل تماشا وګورئ مونږ په کوم فلور یو 14 فلور باندې دا کتې شي دا مونږ 13 فلور ته اوسرالو او دلته ټول همدغه لوبه ده دا وګورئ تاسو البس
تاسو ګټه شي دا کیبل لایف کیبل دی دا تلې دی بیا خو دا په هر فلور باندې دا حل دی دا تاسو ګټه شي chemicals or solvents or adhesive material hazardous material tool or sada bilkul open environment ki prati di tool safety wala ma zadi pun ki zuta vela kama wale pasa wa izali ma zuta da ta zugate jida sirf yo floor de us filal mung badi choda floor bandi wala ri da au skipping issue ta zugate shi yera ma to unan pata wala ge da shabir der se at safar ki بس انشاءاللہ اس کو بور دل اچر دزے دا الیکٹریکل ڈسٹریبیوشن بورڈ تا سو گتے شی مودا وایرن تا سو گتے شی دا بالکل دا گوری لائے دے دا تا سو گتے شی دا دا ہوئس دا پارا پیسنجر ہوئس دا پارا دی پلیٹ فارم جوړ کړی وو دا پلیانی دی چې انایکسیپٹیبل دی دلته ایٹ لیسٹ چې سٹیل ولګي نو دا به بیا سیف شي والله چې داسې لګي لکه ډیران کې چې روان دا ګورئ ها تاسو کتی شئ دا ایکسس دی د دغه ځای کې ګورئ تاسو دی دا نو بغلم ډیر خکی دا حال دی ګورې دا پارکینګ دی وای پارکینګ کې دا سٹور تاسو دارسته وکړو نو دا کته شي تاسو په دې حل کې دا وګورئ دا پیسنجر وې سټم کار گئی زما په خیال خو دې پکار دی کار پرې کړ عمر دا دا په خیر کې دا اوس کیپینګ دا زو غتې شي صرف او صرف ټاپ مینجمنت سپورټ نشته نہ کو آپریشن شتا نہ کو کمپرومائز شتا بس دا خبر چې کله وی نو وغي پروګرس صرف غوړی نو دا خبره و پکی وی او دی کی سیفٹی والا ډیر غټ رسک کی دا تاسو کته شي دلته شبیر سره مینجمنت سپورټ بالکل نشته کو آپریشن کمپرومائز هیڅ هم نشته ای خپل پروګرس غوړی نو دا تاسو کته شي او ورسره ورسره ان شاء الله چې مونږ دا ویډیو کله ختم شینو اند کې به مونږ هغه سره دا غړ ډاکومنټیشن هم ګورو نو تاسو خپل کته شي چې هغه ډاکومنټیشن په ډیلی بیس باندې ویکلی او منلی بیس باندې څنګه جوړی او چاته لګیا ټول بار ستا سو ګورئ دل غروچت کړه دا دا تاسو غته شي دا دا غروچت کړه دا کته شي دا به کار کوي هو کنډیشن نه تاسو وګوري یو خو د دې خپل چې کم سیفټی هندل دی غم نشته او دلته زما په خیال چې کلر کوډینګ سیستم مستم خبره عمر نشته دا وایره تاسو کته شي دا ډایرکټ مرګ دی دا تاسو وګورئ یقین وکړئ چې زه دې سیټ کې اریږم دا وګورئ دا دا دی پارکینګ دی دا ګورئ تاسو کو کولو زه دې ور سره میدان دی او بس مینجمنت نشته
کلا پور مینجمنٹ وی نو غی دا حل وی دیکھ سیفٹی والا سم نشی کولے